محمد صلی الله علیه رسول کریم. اور پس خود منگا ټول چې کوم مشران ناشتي زمونږ ملي رهبر آفتاب احمد خان شپاو صاحب ناشتي زمونږ سره، او زمونږ صوبائی چیئرمین زمونږ سکندر شپاو صاحب ناشتي، او زمونږ د سوات مشر بہادر خان سعید خان چې کوم د مخ تیار صاحب دی زمونږ مشران ټول څومره ناشتي دي په خپل دولت صاحب، او مخامخ چې څومره مرګري نه ما زمونږ د خاندان مرګري زمونږ د قومي وطن پارټي مرګري د ضلع سوات د علاقې د پېښور چې څومره دي زه د هغې اول خو زه هغې ته په خیرالی وایم چې راغلل د هغې شکریا ادا کوم. څنګه چې دوی ویل اول زموږ پروګرام خو ډېر وخت نه و، زه دا یم چې یاره زه د شپږ اوو کال نه زموږ د دې خبرې روانې وي چې یاره موږ به سیاست ته راځو، او په وخت کې موږ هم دا پلیټفارم چې دی دا موږ منتخب کړی و چې که موږ راځو د دوبۍ نه چې راتلم نو زه به هم د قومي وطن پارټۍ نه انشاءالله د خپل سیاست آغاز کوم. چونکې داسې د وخت تقاضې وي، او زه چونکې د مختلف سوشل سیکټر سره وم، او زما دا کوشش چې پاکستان کې موږ د سوشل سیکټر په ذریعه باندې څه انقلاب راولو هغه ممکنه نه وه. نو بیا داسې مختلف زموږ سره ټریډ ارګنایزیشنز وو، خو موږ چې وکتل نو په پاکستان کې او خاص کر په دې سیاسي چې کوم صورت حال وو، نو موږ دا وکتل موږ دا محسوس کړه چې په سیاست کې ډېر غټه خلا وه، او خلا داسې وه چې نن که ګورې نه په سیاست کې ډېر لکه عجیبه غوندې حالات دي، ډېر مطلب یو منفي رویه ده، او ډېر زیات لکه مطلب خلکو کو ګوري هغه سیاست چې دی هغه اوس د یو دروغو او هغه یو د فراډ او د دوکې نوم جوړ کړی دی. مطلب خلک اکثر وایي کنه وایي چې ستا سره سیاست نه کوم کنه، مطلب څه شو چې تا ته دروغ نه وایم. دا افسوس خبره ده. سیاست چې دی هغه د ایمانداری هغه د رښتیا ویونکي هغه د خدمتګار نوم دی، سیاست دغه دین نوم دی. نو موږ چې دا وکتله چې په پاکستان کې داخلا ده، او بیا موږ د ټولو سیاسي پارټو هغې موږ اسې هم د وخت نه موږ د هرې پارټۍ سره موږ وو الحمدلله، او موږ کتل د نږدې نه نو موږ چې اندازه واغسته د هغې موږ پوره هغه سټډي وکړله، نو پاکې یو واحد پارټي وه هغه حکومت پارټي چې د هغې مشر د هغې ټول چې کوم غړي دي کوم مرګري دي هغه ډېر مثبت سوچ لرل، هغې د دې وطن دپاره د خلکو دپاره د یوت دپاره د ځوانانو دپاره چرته هم هغه په نیګیټیو پروپیګنډا کې چرته هم هغه داسې په غلطو کارونو کې اخته نه و. بیا زمونږ چونکې داسې اکثر پارټۍ چې دي هغه دا یو دعوی کوي چې یاره موږ کرپشن ختمو، د کرپشن دپاره ټول یوت ټول پاکستان په هغې ورپسې دی. خو چې موږ وکتل نو هغه کرپشن چې څوک ختموي نو هغې بلکې د کرپشن هغه انتها وکړه او کرپشن آغاز یې وکړو. نو نن زه باقاعده طور باندې دا یو ډېره ګرانه فیصله او په ژوند کې انسان یو پر دا فیصله کولی شي چې یاره سیاست ته راتلل دا داسې وړې خبرې نه دي، مطلب دا داسې نه ده چې بس یو پارټي دي بس آواز دی وکړو یو آغاز دی وکړو بس خبره ختم شوه. دا یو پوره باقاعده یو نکای یو عقدي یو حلپي د خپل کو د خپل قوم سره د خپل خلکو سره د خپل ځان سره د خپل ضمیر سره. نو زمونږ د ضمیر چې دی هغه ما وکتل ضمیر آواز داو چې یاره موږ د یو داسې پلیټفارم نه یو آغاز وکړو چې هغه د دې خلکو آوازي هغه د دې قوم آوازي هغه د دې ملک آوازي، او په هغه کې څه قسمه انفرادیت چې دی هغه پکې نه بلکې اجتماعیت پکې مثبت سوچ پکې. نو زه باقاعده ممتاز خان یوسفزی او زما چې څومره هم خاندان دی سره د هغې په قومي وطن پارټۍ کې د مشر په انشاءالله د هغې په نگرانۍ کې د هغې په سرپرستۍ کې، او زه دا آغاز کوم انشاءالله د خپل سیاست، او دا اعلان کوم چې انشاءالله او دا وعده کوم اعلان نه کوم وعده کوم اعلان خو داسې وړې خبرې دي، وعده کوم انشاءالله چې موږ د خپل قوم دپاره د خپلو خلکو دپاره د پښتون دپاره او د دې ملک دپاره به انشاءالله موږ ولاړ یو په دې پارټۍ کې، او موږ به انشاءالله هغه خلک خو تشې وعدې کوي او تشې دعوې کوي موږ دعوې نه کوو. موږ به انشاءالله ثابته کړو چې سیاست چې دی سیاست څه ته وایي دا به بلکې ډیپاین کړو انشاءالله دا به یو یو نوی آغاز به د سیاست د ډیپاین کولو چې سیاست څه ته وایي. نو انشاءالله زه د باقاعده د مشر په ناسته کې دا اعلان کوم. ډېره مننه. مزید خبرې پڼه کې ډېرې زیاتې دي او هغه داسې په یو منټ کې یا په ګنټه کې نه راځي ابه کوو تاسو سره انشاءالله وخت تر وخت د میډیا په ذریعه به مختلف ذریعه باندې ابه کوو انشاءالله. اوس فی الحال دا چې دا یو قسمه هغه وعده شوه تاسو سره یو حلف شو چې انشاءالله موږ د دې پارټۍ نه د خپل سیاست آغاز کوو.